قدر منو سلامونه می قبول کئ د واده پشپ باندې سلور غلطیانی چې اکثر کسانی کوي او دغه غلطیانو نه ځان ساتل پکار دی دا ویډیو تاسو سره د یو ډیر تفصیل نه ډکا شریکوم موږ سره تر اخره پاتې شئ په دې ویډیو کې د نو ځوانانو لپاره ډیر مهم او ضروری معلومات لرو قدر منو کله چې انسان واده وکي نو د واده نه وړاندې هغه ته پکار دی چې هغه په داسې مسایلو په داسې خبرو باندې ځان پوه کړي چې هغه په خپل خزه باندې په کور کې داسې ظلم نه کړي چې الله پاک پرې ناراضه شي په دې خبرو کې لومړی غلطی چې اکثره خوندانې کوي هغه دا ده چې هغوی په دې اړه باندې په دې باره کې سوچ نه کوي چې کله خپل کمرې ته را داخل شي او کله د دوی د کوروالي وخت شي په دغه دوران کې دوی دا سوچ کوي چې که د ښځې پرده وشلېږي نو دا به پاکوي که ونهشلېږي نو دا به ناپاکوي په کار ده چې په داسې دوران کې یو عالم سره یو مفتي سره یو ډاکټر سره مشوره وکړی شي ځکه چې نن سبا ډاکټران هم داسې وایي چې د ښځې د پاکۍ یا ناپاکۍ فیصله تاسو په دې مه کوئ چې د هغې نه وینه لاړه او که نه بلکې که تاسو داسې وکړی یعنی که د یو ښځې نه وینه لاړه نه شي او تاسو هغې باندې ظلم وکوئ یا یې قتل کوئ چې دا بدکاره ده نو تاسو د هغې خون په غاړه اخیستی دی ځکه چې دغه پرده د بیماریانو سره د لوی ټوپ سره او یا د لوی سفر سره هم شلیدلی شي نو په کار ده چې ډېر زیات احتیاط وکړی شي او که کومه ښځه له داسې حالت سره مخ شي نو ظلم پرې نه دي کول په کار ځکه چې اکثره وخت مونږ تاسو به لیدلی هم وي چې داسې ښځې وژل شوي هم دي چې هغوی د بکارت پرده د مخکې نه شلیدلې وه نو ډاکټر وایي چې دا د مخکې نه هم شلیدلی شي داسې ظلم په ښځه مه کوئ دویم دا چې ښځې د هېڅکله هم د هغې مور پلار مه کنځئ کنځل مه کوئ ورته ځکه چې هغه په خپل مور پلار باندې ډېره زیاته خفه کېږي څنګه چې تاسو په خپل کورنۍ په خپل مور پلار باندې خفه کېږئ دریم دا چې خپلې ښځې سره مینه وکړئ هغه هېڅکله هم هغې ته د نفرت په نظر باندې مه ګورئ څلورم دا چې خپلې ښځې ته تحفې راوړئ او که تاسو تحفې راوړئ یا داسې څه ورته راوړئ چې هغه خوښوي نو ستاسو په منځ کې به مینه نوره هم زیاته شي قدرمنو دا یو څه معلومات چې تاسو مدرو رسول د ویډیو د کتلو مننه کوم خوشحاله اوسئ بریالي اوسئ.